بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو کتونکو، ما ته وای پریشه تاسو ګوره په خیر پختونخوا په هم پښتون باندې. ګرانو کتونکو، از یو تاسو په خدمت کې موږ حاضر یو، نه صرف پریشه بلکې سهار سهار وختي وختي ما پوره ټیم دې وخت حاضر یو. ګرانو کتونکو، پروګرام سٹارټ پکوه یو. خو ډیره خوشاین خبره ده چې پرون چې کوم دا لاهور چې مصنوعي باران شوه دا هغه لاسه چې کوم دا سموګ لاسه خلک ډیر زار ډیسټرب وو ډیر تنګ اسپیشلی ایون کې اسلام آباد کې هم دنیا بیمار ده. زه پخپل هم د تقریبا دوه دې هفتو نه دا سموګ له لاسه موږ بیماران یو. او یو عجیبه غوندې وایرل ده چې هر سړی چې کوم ده مری خراب ده، ټوخی ده، زکام ده، تبې ده. ګرانو کتونکو، هر سړی ډسټرب ده. کدی من څه خبر او کما نو لایک نه صرف لاهور کراچۍ بلکې مختلف پاکستان داسې شهرونه چې کوم چې بارانونه نه کیږي هغې له لاسه چې کوم دي خلک ډېر زیات بیمار دي. او بس الله دې کړي چې زر تر زر بار شي. داسوا چې کوم ده عرب امارات طرف ته تحفه چې یو موږ لاهور باندې مصنوعي باران شوی دا غیر لاسه چې کوم دا کافي حده پورې موسم اوس بهتري ته راغلی. د ګرانو کتونکو، که زه خبره وکړم نو مصنوعي باران څنګه شوی ده او دې چې صورت حال چې په دې باندې به لږ ډیټیل ستاسو سره خبره وکړم. ګرانو کتونکو، دا چې کوم لاهور چې باران څلی ده هغې کې دا اول وره پاکستان چې دا تجربه شوی ده په دې مصنوعي باران والا. ګرانو کتونکو، دا چې کوم د سموک کمونو لپاره دا باران چلی. ګرانو کتونکو، تقریبا لس علاقو چې اوبه برساو شوی دي، یعنی مصنوعي بران شوی ده. د ریزن از چې ځکه چې دغه لس علاقې مطلب لاهور څومره غټ یو ښار ده، سموګ له لاسه ډېر ته ایون کې موټر وې به درې درې ګنټې بند وه جسټ بیکاز آف سموګ. خلک چې کوم ده څه به ټرېول نه سلی کولی. بیماری خو وې ټرېولنګ کې، هر چې زندگی چې ټولو کارونو کې مسلې مسایل وې. ګرانو کتونکو، دا دس علاقو چې کوم بران شوی ده هغه مصنوعي بران پر تقریبا دو لس نه دوه لس ورځو پورې بادلو چې کوم ده اول انتظار کولی. بیا یې ګرانو کتونکو تقریبا 48 فلیئر وچلول. ٹھیک شوه ګرانو کتونکو، دوه خصوصي چې کوم ده جهازو له طرف نه کیمیکل هم چھڑکاو شوی او برنه چې هغه به ریم جیم هغه مصنوعي باران هغه یو نو هغه بادلو ول ګرد چمکې جوړ کړی هغې سره بیا ډېر زبردست خوندې باران وشوی. ګرانو کتونکو، دوسری جانب سره ذرایع مطابق دا خبر هم کیږي چې دا چې کومه تیاره استعمال شوی وه دا کرافټ کنګ ایئر C90 ماډل والا ده او دا چې کوم ده امریکي ساخته تیاره ده چې کوم اماراتي ایئر فورس ملکیت چې دې وخت ده هغې پترومن د اوورال چې کوم ده مصنوعي باران شوی ده. ګرانو کتونکو، ذرایع خو دا هم راته ویلي چې تقریبا 12 انجن او 6 نشستو چې کومه تیاره وه هغه 500 کیلو ګرام وزن اٹھانے کا بھی حامل ہے، یعنی 500 چې کوم ده 500 کیلو پورې وزن اوچتولی سي. ګرانو کتونکو، تیاره چې کوم باران کړی ده لاهور چې شیخوپوره مختلفو علاقو چې نو فضا چې کوم ده کلاؤڈ سٹینڈنگ سرا کلاؤڈ مطلب کلاؤڈ ہم رال ہے بادل ہم رال گر چمک محمس لائے بجلی ہم چمکی دلا اور مطلب وہ مصنوعی باران خو پراپر دا سیور چھ اگی سر لگی دل چھ دا نیچرل قدرتی باران دا. نگرانو کتن کو دا امارات لے طرف دا پاکستان تے وہ تحفہ وا چلا ہو چھ دور زبردست خون دے باران دو اکڑے زکر چھ سموگ لے لاسا خلق دیر بیمار سلل او آئے دن چکم دا روز مرا وال چکم دا مجا معاملات تی اگا ٹول ڈیز آر ڈسٹرب ہو. گرانو کتن کو امید لرم چھ اللہ پاک دیو کی چھ پاکستان پاکستان باندې پورا اوورال پاکستان چې د خدای پاک لږ برانو کې چې خلک چې کوم ده بیماریانو چې مبتلا دي. اچھا ما ته خندا ځکه راځي چې ما ته خلک بیماران موسلی ښکاري خو زه تقریبا داسې درې دوه هفتې کېږي چې زه خپله داسې بیمار یم مطلب ټکیږم نه ډیلی بیسس باندې سهار وختي وختي الرجي والې ګولۍ خورم بیا نه دینه چې کوم ټمپریچر والې ګولۍ خورو بیا لږ بهتري ته راځو. حالانکه که ډېر هم موږ احتیاط وکړو خو هغه خبره دا ده چې مطلب باران نشته نو وایرل ده خلک ډسټرب دي ایون کې بهر چې ووځي سړه سلی به در باندې ولګي نو عجیبه غوندې وجود سړی وال یخ سٹارټ کی سړی ماندې یخنی غوندې راشي سړی کو ډسټرب سی ورسره بل. ګرانو کتونکو، یو بل خبر نه به هم زه شروعات کوم پروګرام وال دا خو یو نیوز چې کوم تاسو سره ما شیک کړه. بل خبر دا ده یو ډیر زبردست غوندې پوسټ و چې یو کس تا الړ سی غتا لایک پیٹرول پمپ تا نو وای دا پیٹرول چې کم تا ول دا خو یاري دا خو خراب پیٹرول ده دا خو ما گاڑی انجن خراب کی نو دا پیٹرول زنا چو ما لاره دو درې پمپونو باندې لاړ شي نو پیٹرول چې کم دختا صحیح پیٹرول نه ملاو کی نو ډیفینیټلی اغه بل پیٹرول پمپ ته لاړ شي نو چې کم جه صحیح پیٹرول ورته ملاو سي نو اغه خپل گاڑی چې اغه پیٹرول واچي او ریلیکس شي. نو ګرانو کتن کو د دې مقصد دا ده کزه خبر او کما د پیٹرول والا چې موږ مطلب کوي گاڑی دا 25 لاکھ مان دے بھائی، 20 لاکھ مان دے بھائی، 50 لاکھ مان دے بھائی، کروڑ روپے مان دے بھائی،
خموجا غا انجن نسي خراب اخچ کم دا نور مسئلے مسائل نسي پیدا اخي خیال کمانو پارا موجا سپیشل گران پیٹرول اخلو او صحیح خالص پیور پیٹرول اخلو چه گاڑے خراب نشي نو گرانو کتنو کلا موجا خپل جان پارا هم سوچ کرده چه خدای پاک دا جسم تمور ترک دا پا کروڑاو نمیلاو کیشی کز خبرو کب دا خپل گردو والا دا خپل آنتو والا که خپل زر والا که سترگو والا نو آئی رون تنگ سوچ کز ما سترگو خدا نا خواست خراب بسی نو ما تا بل کس خپل سترگ را کئی یہ چوک بینا را کئی زبا کروڑاو روپے ارگو خال وقت ما تا خپل سترگا نرا کئی نو والی موجا خپل جسم سر دور زیادتای گو چی موجا خپل خوراک سکاک مندی بلکل خیال نساتو چرا تا ملاو کیجی آغا خروج چنر دا ملاو کیجی بس پا ترپ ترپ مانده زندگی دا جوان دا روان دا کھڑے کھڑے برگر اخرا کھڑے کھڑے سموسو اخرا کھڑے کھڑے چای وزکا او پا ترپ زب پا خپل هم داسیم ستاسو خبر نکو مزب پا خپل هم داسیما نو کر سوچ چکو نو گرانو کتن کو موج آغا 20-25-30 لاک گاڑی بل چورا خیال ساتو دا کور نور سی زونت چکم تمور پا چیر دخش داش ایس تماری دخش با داش ایس تماری ایون کے فون پارا ہم موج آئی نانا چارجر چکم دا اوریجنل پکار دا داٹا کے بل چکم دا اوریجنل پکار دا ادرویس چارجر با خراب شی دے بیٹری با کار پری دی نو موږ خپل بیټری کو سوچ کو خپل سٹیمنا ته وګورو خپل صحت ته وګورو یا خپل سیزون ته کو وګورو نو ګرانو کتونکو ډیفینیټلی موږ ځان سره سور ظلم کو لګیای نو پکار دا چې خپل جان هم خیال وساتو خپل جان سره مینا کو خپل خوراک سکاک باندې خپل ډیل روټین باندې لکار کو یو ټایم ټیبل یو سکیجول جوړ کو هغه سره چې کوم د خپل ژوند چلو نو دا بڑے رکھا وشي اور وای نه جان ہے تو جہان ہے کئی اور صحت لاړے نو بیا غا صحت واپس نشی رات لے گانو کتن کو خبر ابا کو منور بم ډیر تاسو سره مچکم دا خبر شیر کو منور هم تاسو سره معلومات پر شیر کو پروگرام کې ملمانه به همي تاسو لایو کالز ما خلما خو فی الحال زبر زم زکی پلا زکی ته پروگرام چې هر کله وایم کو زکی بخیر پروگرام نیم کړه دا نو گانو کتن کو زکی تبر زم په ته کو چې آئرن زکی مون تک مرسی پر وردا نو السلام علیکم زکی سنگه تبتونه مزاجونه د خدی وعلیکم سلام برشه زړه خیر ماشاءالله واقع تاسو ډیر خسته او ډیر اهم معلومات را کوم لپاره واقع همیشه د ډېر خسته خبرې کې او همیشه موږ اوړمبه کم خبره ده دا که تاسو کوم مستنی کم بارات کم خبره کوم واقعي ده ام دا بیسیکلی امارات کې دا په دا تجربه ډېر زیات کیږي اکثر بهشت مو ځکه دوبه خبره کوم یا بل درس عرب امارات خبره کوم دا اکثر دا باران ډېر زیات کیږي ول دا اکثر دا ویدر کلائمټ ډېر زیات ډیفرنٹ ده ځکه مستنی مستنی باران کې بل خبره کوم همیشه ډېر خسته کاری دا دا کم کلر اچول واقع ډېر دومره خصه کړ بس کوم کم دا کم کلر دے چا جوړ کړل چم کم ډیزاینر نو سنوم دے او د دې سره کم کلر وای او د دې د گھر آئے دا کم د ټنګ موسم بدل پر شي کنه دا آیا گرم دے یخ دے گرمی او گرمو لپاره خده یا پارٹی ویرنګ سره دا جی دا ګران کتن کو زکی فرست اف ال تھینک یو سو مچ ته همیشه ما ډېر تعریف کړي ګران کتن کو زکی هر شی نوٹ کړی دی خو یو شاید زکی ما هیر کټ هم کړی دا یار ز دور ما دور کیور کو دی لوک اسی بیسه خونه راځي خو ما هیر کټ کړی دا خیر نه هاو زکی ته ما هیر کټ نوٹس کړم ډیفینیټلی ز تا نه خپه شی ما ګران کتن کو دا چکم ډریس دا د کلک برانډ چکم فرام لاست ویک چکم دا ما د درې چکم دا نور هم چولی وو دی ویک ته هم ګران کتن کو زکه خبرو کوم نو دا تاسو کته شو دای د سره قدر وال غړ شال دا دا چکم د شرټ او ټراوزر دا قدر سټاف دا پدې باندې کړای سل زکی او دا ډېر ریزنیبل پرایسز کی دي میکسیمم 7-8000 روپو پتا سپچې ته تک دی اپ 3 پیسز دي نو دا ګرم سټاف دا بل ګرم کتن کو کز خبرو کوم نو دا ډېر زیات خدا ریزنیبل همدا تاسو هم کدا اورډر کوونه غړو نو کلک چکم د برانډ دا رابی صدر چې د دوی اوټلټ دا کلک نام سره نو زکی کته اورډر کوونه غړو تیم کوله شي خیرانی هاو ته ماته ریسیپی خو زه تک زه تاته نه در نه شرما زکه چې زکی باندې ما ډیر ټایم نه چک ان بیلنس ذاتله نو ګرانو کتن کو دچ در ریسیپی وای کنه زرش کو میجیک کوم په میجیک ثرو باندې بدته ورزما نو زکی زر زر ته ریسیپی وای نو بالکل پریش دن شاو پخدا سو یزل به هر کلو او چا زر ټی وی سانکن زر ټی وی ان کې زما کا کافی پیسہ لوائے زما کم ریسیپی نے زبردست زان سا نوٹ کی اور دیکھیے اسپیشلی شام پخلے کے کم زو پخلے کم ڈیر زبردست اور ڈیفرنٹ سیل کی اکثر بیشتر معشومان خوائندے کم بزرگان کول کی ناسی اگر ڈیر زیاد خوخی ولی نن کم دا ریسیپی دا یو لفٹ سیل کی جڑی کی با اگر دے ساگ والا پراٹھا دا ډېر څه خامخا کول تاسو ټرای کوي اوس هم نن سبا موسم بدل شوی دی او د موسم څنګه بدل شي اوس زما کوشش تاسو باندې نوې ریسیپی انټروډیوس وکم او شم نګم سپیشل کا خاص خبر کوم پالدا اسپینش ساگ دے مطلب پالو کو ساگ پالک خبر کم پالک ډیر زیات فائدہ دی بل ڈائٹ والے سره خبر کم ساسا دا پالک استعمال سره تاسو کم جگہ چا ډیر زیات فیٹ ډیر زیات دے مطلب اغله پر دا فیٹ کنټرول کوئی کنټرول کوي بل تاسو کم وزن ډیر زیات دی
دا اغه لپاره دا ډیر زیات کم کمی لپاره ډیر زیات مفید دی بل سپیشل تاسو کوم سٹمک پرابلم دی دا اغه لپاره ډیر زیات مفید دی بل او سپیشل خبرو کوم بل تاسو زړه زړه مسئلے بی پی ساهای ما بی پی تاسو کنټرول کی شو کوم ډایبټیس کم پرشن دی دا اغه لپاره ډیر زیات مفید دی خا دا خود دی پالک ډیر زیات نور ډیر زیات فائدې دی او به دا سپیشل کم شما پخله کې مثال استعمالي فرست اف اول اغه به انټروډوس کوم دلا موږ اول اونبه نیم سر موږ اسپینش پکار دے مطلب پالک ساگ پکار دے 1 ٹیبل سپون موږ اسپیشلی چکن پاؤڈر پکار دے 1/2 سپون موږ ثابت زیرا پکار دے 150 گرام موږ اوڑا پکار دے 1/2 سپون موږ اوگا پکار دے 1/2 سپون موږ کرش چلی پکار دے 1/2 سپون موږ وائٹ پیپر پکار دے 1/2 سپون موږ مال کا پکار دے ہمیشہ پریشا خبر کوم دے بغیر آغا خون آغا ذائقہ ناراضی آغا دے شما کوکنگ اویل اینڈ بناسپتی جو بولے دل کی بولیا یا خدا ہے پاک چرتا رہا میں چرتا بے چوائی میجک تا سہر وقتی وقتی ما میں جکڑے کرے رانا کتن کو زلتا ہو لڑا ما چھ دے غریب لگیا اور زد ڈائریکٹ تلتا رہا لمخا نو دا سہر سہر وقتی وقتی ما اکڑے جادو ذرت اس ریسپی خوا حجی پریشی خو میشا مون سر دیر زیاد میجک کی خاما خاما ما پر چاپو اسے کہ آیا کہ زکی کم پچے کچن کو اڑار دے دلے کم کلینک خد سنگ سنگ دے آو کنا دا خو خاما خاما واقعی نہ نہ صحیح دا صفائی مفائی شوی دا ٹول موشی موشی لاند صفا پرات دی چمک چمک کینو زتا تا 100 بائی 100 در کو مٹک شوا بلکہ دو نمبر مدر نہ کٹ کم زک چدا بس اسی بھی سمتر نہ کٹ کم زک وائی نہ میتھس چے سڑے 100 نشی ورکا والے سوری میتھس ورک کرش نور کنا زتا زنا سندر کا والے خا تو میتھس سٹوڈنٹ نے زر کرے سی پیتو جی ہاں پریشی واقعی واقعی سال خبر بالکل ٹھیک دا اور ہمیشہ خاد کی کم شام پخلے کا مثالی غو انڈوس مکل بل دے ترکیب دے سمپل ترکیب بن جڑی گی بے با منگا سب وینزو اکثر ساک مغل و ساک کے ڈیر ساتھ کھا رہے ہیں نا مونگا جا غلط بول بول ہے کہ پنجا سوا شپک پہلے پنجا خام خام مجھے پنجل پکار دے اگر پس مووینز اگر پس ابو کے یشو با سر ٹائم مونگا ابو کے یشو آگا ٹائم سپیشل ٹو ٹیبل سپون شما کوکنگ آئل ہس پہ ذائقہ مالگا ثابت زیرہ چکن پاؤڈر اگا اور سونڈا پکے واج ہوا تقریباً میڈیم فلیم آئے دادا رو رو یشو آگا پورے دادے ہم دو جوڑی گا اوڑو تو لیں پوٹر خبر دادے پراٹا کم پیڑا سنگ جوڑی گی اگر با بو بو والی ہوگی یو نیم کپ اگر پاس مال کا پکی ہوا چوبا اگر پاس بابا تقریباً دیل بار تقریباً سر دادے کے مکسر جوڑ گو کم دو جوڑی دیل بار ٹو ٹیبل سپون شما کو کنگ اویل بیٹ کو بابا مونگ دام دادے دو بو جوڑو دیل آسان دو جوڑ شی دیل کم سے کم 25 منٹس پکار دے بابا شما کو کنگ اویل بو لگو گھوڑی پکی لگو مکس بکو بابا بار دانا با کور بکو دیل تقریباً سنگ دو جوڑ شی 25 منٹس پر خام خاپا کار دے آل برز دے ساگ دنگو یہ جل بھئی بیا شما کوکنگ اویل والو میڈیم فلیم آدھنگو اویل گرم کو سنگ دنگو اویل گرم شی دنگو ساگ یہ جل بھئی دا گو اسٹین بھو گانے پاس با اگر سو چوب بک دکی واچو بلاو لی لائٹ برون کو با سنگ لائٹ برون شی دے کلر بھی چینج شی بیا دا پم کالک دنگو لیڈی شی بھی دکی واچو میں سوتے بھی شی سنگ سوتے شی اگر پوری دنگو بیا بیا کم با سپیشل یا پراتا پیڑا روالم با لچے والا کو جوڑ بھائی سنگ لچے جوڑی شی اگر پاس بسو دیکھ دی فیلنگ بکم سنگ فیلنگ بھی شی بس بل پیڑا ما کسا ہے دن پاس بکے دن با کور بکم بیا بشا ما کوکنگ آئل والم میڈیم فلیم سنگ گرم کم سنگ آئل گرم شی اگر پاس دادے ما پراتے تیار تیار گلی بھائی اگر پاس با دیکھیں رو رو میڈیم فلیم آنے پاکھوں با مونگا کوشش کو با آئل جنگا پروپر گرم بھی گنا لگوں دن سوال بانتا یخی بے آگا خونوال نرازی آگا بے ٹیسٹ نرازی آگا ذائقہ نرازی سنگا مونگا کوشش پکار دے کلم سا خبر کم ایون کے کم ساگی ہے سبزیانی کم شیم مونگا پاکھوں آئل مونگا میڈیم فلیم آنے پکار دے والے تدے اس میں سا خبر کم دیکھیں اکمل دیر زیادہ فائدی دی ہمونگا پکار ہار فلیم زیاد ہائی بھائی دیکھیں کم مل دیکھیں کم فائدی دی آٹومیٹک ختم بشی اور مونگلہ پکار دے سبزی ہم کلم پک سبزی پکو آگے مونگلہ میڈیم فلیم میں پکو پکار دے سنگا تیار بشی آگے نہ بس گارنش پکوں گا جب ڈش آؤٹ پکم جی بریشی خا جی تھینک یو سو مچ گانا کو تن کو پروگرام سے اس وقت شو دی بڑے شان دمی ورلڈ ڈیزر دما کلم دمی نہ واپس رہ چرتا بل پل بالکل مت صرف صرف مونگ سے رہو سے
جی گرانو کتن کو یو زل بیا تاسو ته په خیر پختونخوا چې پریشه هر کله وای گرانو کتن کو هميشه په شان ما پروگرام کې موږ کوشش هم دای چې موږ یوت یا خپل کم دا نو ټالنت راو با سوچ کم خلق عزت خو خی هم او بل گرانو کتن کو هغه لګي خپل ژوند کې سترګل کوي مهنت کوي هميشه ما پورا ټیم هم دا کوشش چې موږ خپل دا پختانه کم دی هغه نو ټالنت کم دا یا چې موږ یوت هغه موږ پروموټ کو نو گرانو کتن کو نن هم دا سیوا چهرا دا سيو شخصيت چې ډېر ینګ ایج کې لګیا ده خو ماشاءالله ډېر زیات کارونه کوي او یو ورډ استعمالی شي موسټلی خلکو لپاره موټیویشنل سپیکر نو هغه کې خلک داسې چې خپل د ژوند سټوریز حواله سره یا خلکو ته داسې سو سټوریز وایي یا داسې چې خپل لایف ایکسپیرینس شور کوي چې اټلیست نور خلکو ته هم سه موټیویشن ملاو سي یا موسټلی داسې خلک هم د دې فیلډ کې راغلي چې کوم ډېر زیات ایکسپیرینس دي کوم دنیا کتلې ده کوم خلکو ایکسپوژر ډېر زیات تا او بل لایف کې داسې چې واقعیات هم شوي دي چې هغونه یو په کم مقام باندې رسېدلي دي موسټلی داسې هم خلک هم موټیویشنل سپیکر کې علاوه کېږي چې کوم خپل ژوند کې کامیاب ترین ژوند تیروي نو هغه خپل ژوند سټوري چې کوم د خلکو سره شیر کوي سیاره زه دا ومانند دلته یم نو تاسو هم دا کولی شو نو داسې خلک هم موټیویشنل سپیکر دي خو دومره ینګ ایج کې دا چې کوم ده موږ سره چې کوم نن میلمه ده هغه هم موټیویشنل سپیکر ده ورسره تقریرونه هم کمال کوي ډېر زبردست ډیبیټ هم کوي ډېر ټیلنټډ ده ډېر قابل ده نو زه به ته پته لازمي کوم چې آیا دا دومره ینګ ایج کې د ده دومره ایکسپیرینس څنګه شوی ده یا دومره ایکسپوژر څنګه ده چې دی ماشاءالله نن خلکو ته هم یو نو سورس آف انسپیریشن شن جوړ دا یا غو ته موټیویشن ورکې د ژوند حواله سره ګرانو کتونکو ډېر نورې خبرې بزنه کوم لګو اختم چانس کوم ځکه چې هغه هم ډیبیټ کې ډېر تکړه ده نو رایت ناو ما سره ده حسن سلمان راځي چې هرکلی ورته وایي ستړي مسی ورته وایي لګ غپ شپ ورسره لګو السلام علیکم حسن وعلیکم السلام څنګه حسن الحمدلله ما ډېرې خبرې ځکه وکړې سٹارټ کې ما ویل چې بیا به ته ماته چانس راکې لا به نه راکې نو زه بس سٹارټ کې د خپل بڑا صبح سم ته توځ بات کې چانس راکم ټیک شو حسن فرست اف آل خو بګوله دار ته وایي خپل ژوند حواله سره برا سره شیر کې چې لایک حسن کم جینه دا حسن تعلیم کم جینه حاصل کړه بیا حسن دا موټیویشنل سپیکر سره جوړ سره ډیر نه فخر زما خپل نوم حسن سلمان دی د زل بونیر سره زما بیسیکلی تعلق ته او علاقه یې نمې رومبنه ابتدائی تعلیم حاصل کړل دی او زما د پشاور یونیورسيټي نه د پولیټیکل ساينس ډیګری چې کومه ده هغه کنټینیو ده او د دې سره ما په دینی علومو کې کله چې زړو کې ومه ناغه وخت الحمدلله سکول په وخت کې ما د قران حفظ وکړ او بیا په کلاره کلاره باندې کوشش وکړ چې دینی او عصري علوم دواړه د یو ځای مخته د بوستو کوشش وکړ بیا هغه ایکسپیرینسز د خلکو سره شیر کول دا غي کې کوم اچیومنټس دي بیا په دغه امن کور چې کومه مونږه ایجوکیشن سیستم تیار کو نو هغه کې خلکو ته پریکټیکل موټیویشن ورکول دا ټول بیا د ژوند حصہ جوړ شو ها نو دا خوري راخه خبره شه خو بیا دوره ینګ چې ته دوره تکړه تکړه خبره یا دومره زور زور خبره یا دوره میچور خبره څنګه کوي دارا ته وای نو مم دا خو دا سدا زوایم چې دا ژوند خو یو پروګرس نوم دی د یو جهدی مسلسل نوم دی او نو پدې کې خو زمو وخت او عمر معنی نه لري بالکل تقریبا چې د عربی غ معقولوم دا سدا چې تاسو د مور د غېګې نه تر د قبر د غېګې پورې زده کړو مزه مې مونږ ته یو مکمل لاو شوې ده اوس ما شل یو اشکاله تیر کړل خدا خو په غفلت کې تیرول یوازې په لبو شبو کې تیرول نه دی پکار کوم چې مقصدی زندگی ده او ځکه عمر ډیر کم دی پته نه چې کله به زم د دنیا نه کله به زو خو دغه لږ وخت یوټیلایز کول هغه کې د خپل خواهشاتو سره سره خپل سټډیز لا ټایم ورکول خپل سوشل لایف لا وخت ورکول بیا هغه کې ځوانان د ځان سره انګیج ساتل زه هم تقریبا دا هر ځوان لپاره کار دی یوازې مال نه ښه زبردست دا خو ښه خبره چې ماشاءالله ته ډیر ینګ ایج کې ډیر ذات می چوري او ډیر ښه خبره کې خو ما ته به حسن دا وایي چې حسن چې کله د شروعات وکړه ل خپل کیریئر والا ایز ا موټیویشنل سپیکر نو چې ته مطلب ډیفرنٹ سیشنز خو بکوي کنه ډیفرنٹ یو نو کانفرنسز ته بجې سیشنز بم کوي یا به یونیورسيټي کې سه ایونت یا سه مقابله به نو ته بال ته هم لګیای نو خلک دې اپریشیټ کوي چې حسن ته ډېر مزدار خبره کې تا خبره په مونږ زړه باندې لګي یا تا دې خبره نه په ما مندا اثر شوی او یقین منه حسن دا چې کومه تا خبره کړې نو هغه سره ما ژوند تبدیل شوی دا نو لکه داسې ستاسو ته خلکو ول فیډبیک ملاو کیږي بالکل دا غي بنیادی وجه دا کم چې تاسو وي د عمر
اصل کې مونږه بنیادی طور دا غټي او دا درنی درنی خبري دا ډیر لوی خلکو د عمر نه توقع ساتو چې دا بچرته یو یې زخه خلکو توقع ساتم حسن چې کوم خلک زمیو خو قابل ډیر زیاتی بل چې چالهګ ایکسپوژر لکه ډیفرنت خلکو سره ناستا پاستا ډیفرنت ځایونو کې تاګ را تاګ یو نو اوټ اف کنټری تاګ را تاګ زغو خلکو نه لکه دا زکه امید ساتم چې زم چې خلکو ایکسپیرینس دې ذات ژوند کې ایج میټر نه کوي ایج میټر خو مطلب ته خو بیا ماشوم کنه لکه ته مطلب دور خو نه اوس بغرزیدل چې زه وایم چې یاره حسن خو دور زیات غرزیدل دا تو دات سو لک دا کوشن مایند کې راغله خو دا سره چې کوم سوال وکړه هغه جواب کته ماته راکړ چې ډیر خلک بوای چې یاره حسن دا خبره ډیره خې دي یا ما ژوند تبدیل شو نو دا غي مې تاسو ته مو وی بنیادی و ژوند دا عمر دا چې کله ز دا غوي سره په هم عمره کې ملاقات وکم زما دا غوي عمر برابرې او زور سره خپل ایکسپیرینس شیر کما چې تاسو دا کولای شئ په دې بنیاد باندې لکه دا غي یو زنده مثال ز امن کور ایجوکیشن سیستم ورکوما کم چې مونږه شپږ میاشتې مخکې شروع وو او یو आवाज مونږو کو چې مونږه د یتیمانو ماشومانو د پاره یو تعلیمی نظام سیټ کو او پاره کې پورا غي ټیکنیکل ایجوکیشن او بیا اکیډمیکس او پورا دا غي کونسلینګ بکیږي نو تقریبا پشپګ میاشت کې هغه پروجیکټ سره تر سوال 103 ماشومانان انرول کول هغه ته بیا ټیچینګ سټاف راوستل هغه د پر سلیبس خو خول او هغه سره د دې ټیکنیکل ایجوکیشن هغه ته ورکول ټیلری ورته خول پلمبینګ ورته خول بیوټی آرټ سلون ورته خول کمپیوټر سکلز ورته خول دا پروجیکټ په خپل دن یو ډیر لوی لانګ ټرم پروسس و دا سینه و چې په لګ وخت کې خو زمونږ د ځوانانو هغه سټیمنا دا سیوا چې موږ پشپګ میاشت کې الحمدلله ز په خپل اکثر سوچ کوم چې ډیر ګران و شپږ میاشت ډیر کم وخت او سره د خپل سټډیز چې منس کې پکې زما دوه اگزام او شو زما جو سومره ټیم ممبرز دي دا غو ټول سټوډنټس دي هغه امن کور ایجوکیشن سیستم د یتیمانو ماشومانو د لپاره د امید یو نه خو ګرځیدل او په بنیر کې یو مثالی دارو ګرځیدل چې اوس پکې 103 ماشومانو ته فری اپ کاسټ مفت اعلی تعلیم او سره د دې چې هنر ورته هم هولې کیږي په ځواب ما دا سم سټ اپ پریکټیکل موټیویشن دی زمونږ د لپاره بالکل او مې زما دا کانسپټ دی چې په دې معاشره کې کمپټیټرز خو ډیر زیات دي خو د کمپټیټرز په ځای باندې د معاشره تلک د کنټریبیوټر ضرورت دی اگزاکټلی دټس واټ آی ایم سینګ چې کمپټیټر نه کنټریبیوټر چې خپل حصہ واچو یار بالکل خپل کردار ادا کو مونږه همیشا ډیسکشنز کړی دي هلکه زما نظریه دادا چې مونږ له د ډیسکشنز په ځای باندې افورتس پکار دي پریکټیکل پکار دي پریکټیکل افورتس پکار دي زکو د سهار نه د ماهام پورې د بنیر په تعلیمي نظام یا خاص کر یو ځای زکه دغه کوم چې لا خبره لیک سپیسیفیک شي کو سهار نه ماهام پورې دغه په تعلیمي نظام خبرې وکم بخانه غواړم لګ دې انټرپټ کوم ځکه چې یا هي کال کړه د کراچۍ نغه سره خبرې وکم بیکوز اخ بتا پر لازمی سه کوشنز راوړي السلام علیکم یحیی کیسے ہیں آپ بخیر پختونخوا میں ہر کلے کہتے ہیں شکریہ اور آپ کو بھی سلام ہو حسن کو بھی سلام ہو اور یقیناً جو آپ نے بات کی نا میں آپ کی بات سے پہل کروں گا جی کہ انسان کی زندگی عمل سے بنتی ہے تو عمل کرنا ضروری ہے آپ باتیں جتنی بھی کر لیں تو گفتار کے گاہی ہم بن جاتے ہیں کردار کے نہیں بنتے ہیں تو ایسا ہی ہے بالکل ایسا ہے تو پہلے تو حسن بھائی کو بہت سلام ہو ماشاء اللہ ملٹی ٹیلنٹڈ آدمی ہے اور جب بھی میں کسی جوان کو دیکھتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں اور وہ جس طرح کام کر رہا ہوتا ہے میں کہتا ہوں دے آر دا شائننگ اسٹار آف پاکستان جی ایسا ہی ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے خیبر پختونخوا میں بڑے لوگ آؤٹ اسٹینڈنگ نکل کے آ رہے ہیں ماشاء اللہ سے بہت لوگ اپنا کام کر رہے ہیں پریشے میرے ذہن میں دو تین کوشچن ہیں اجے کمار آج کے کہ پہلے تو یہ موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں موٹیویشنل اسپیکر تو بہت آج کل ہیں بہت سارے لیکن ان کی موٹیویشن جو ہے نا وہ ایکچوئل ان کا جو مقصد ہے ایک تو انہوں نے تعلیم کا بھی بتایا لیکن یہ موٹیویشن سے ہمارے معاشرے میں کیا تبدیلی لانا چاہتے ہیں یا صرف موٹیویشن اسپیکر بن کے بہت مشہور ہونا چاہتے ہیں ایک تو میرا سوال یہ دوسرا سوال یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو سسٹم آف ایجوکیشن ہے جس پہ انہوں نے ابھی بات کی وہ یہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں اس کو چینج کرنے کے جو کنونشنل جو ہماری تعلیمی سسٹم ہے اس سے ہم نکلنے کے لیے کیونکہ دیکھیں پرائیویٹ اسکول تو بہت سارے ہیں لیکن جو گورنمنٹ اسکول کو اگر انہوں نے ریکٹیفائی کر سکیں کوئی ان کو سدھار لانے کے لیے ان کے پاس کوئی پلان ہے اور آخری سوال یہ ہے کہ اگر آپ کو کہا جائے کہ تین میسج اس نوجوان نسل کو ہماری کوئی میسج ایسا دیجیے اس نوجوان نسل کو جو مایوس ہو سکیں پاکستان سے جو فرسٹ ایڈ لیں تو آپ ایسا بھی میسج دیں کہ ان کے دن میں جو یا رب دل مسلم کو زندہ تمنا دے بالکل بالکل ایسا ہے تھینک یو سو مچ یہ کال کرنے کے لیے اور اتنے اچھے اچھے کوشچنس کرنے کے لیے یا اصل سے دا اردو آئی بالکل وہ پختو مندی پوئی گی اور چکر تا سو پشاندہ ٹیلنٹ خلق کو بھی ردے کال کئی نبیہ دے سوال ہم کئی خیہ یا اول سوال ہم دا ما ذہن کے مرازی نن سبا خو ہر سڑے موٹیویشنل سپیکر دا
هر سڑے وہی چیئر آر زندگی بنانی ہے تو یہ کرو پر سوشل میڈیا مانے ہر سڑے موٹیویشنل سپیکر دا نو دوی دا کوشش سپیسیفیکلی تخپل سوسائٹی کے سے کردار ادا کھونا غواڑے چھ تم مطلب ایز ا موٹیویشنل سپیکر یہ تو مطلب ماشاءاللہ دیر خطا لے بلم یہ نو تو بس سپیسیفیکلی کم کم سیزن مان یہ خو فوکس چھے او بل کم سے کردار با ادا کھو زم چوال پدی مطلب کرنا مرتا وا میں سنگ چھ ماتا اس تو وی چھ او دا یحییٰ بائیں پخپل خبر کی وی چھ دا گفتار غازی جوڑے دل ڈیر آسان آسان دے دا کردار غازی جوڑے دل مشکل مشکل دے او نو زم دا لک موٹیویشنل سپیکرز مان یو ڈیل وی تنقید کی گی چھ دوی پخپل مان دے اچیومنٹس نہیں کری خپل لائف کې د کردار غازی جوړېدو کوشش نه کړې او د گفتار د غازی کوشش په هر ځای کې کیږي چې د گفتار غازی شو خیو موټیویشنل سپیکر د کنه دنیا ډیر زیات خوخی بخانه غړم ته بیا کټ کړې دنیا خوخی دنیا ائیډلایز کړي هر سړی و یار فلانه کو سنې فلانه کو سنې اچھا زه یو دو موټیویشنل سپیکر دی خو هغه اکچولی هغه انډین دی هغه مطلب نور نارم هغه وخزه دا ما ډیر فیورټ تا نو اگر یو چھ موٹیویشنل سپیکر دے کنا اخبار چھ خلق کوئی چھ ہر زندگی میں سب کچھ اس کے ساتھ ہو گیا ہے ہر خبر اکثر شوی دا اکثر ہر خبرے والا خبر ہے ٹھیک چھ او یو کار ور سر دے شوی دا مور نہ جوڑ شوی بالکل ہم داس چھ صرف یو نو وعدے شوی دا جون کے حادثات امرا غلی دی ہر شدے ایکسپیرینس بیان کئی خو اس طرح مور نہ جوڑ شوی باقی کار کرے دا خدا خبر دی کنا چھ خلق خبر دور ڈیر کئی او پریکٹیکلی کار نشتا پکے بل میم لوی خبر ادا دا چې کوم خبرو کې صداقت نی هغه کې اثر نی نه ما یو خبر د ځان نه رخ کړی دا ستاد کنوینس کولو د پاره نو هغه کې اثر پاتې نشو او لوی سیس کوم دی هغه اثر دی نو زوی ما کوچری هغه سیزان ما پخپل نی کړی او ستا کنوینس کولو کوشش کوم چې دا اوکا دا اوکا دا اوکا نو ز بکواس کوم دا خبر او کو بنیادی طور دا عمل سمرا ایکشنز او عمل چې زتا ته کوم چې دا وکا هغه ز پخپل مان دي کوم نو پدې کې بیا اثر ومي او دا خبره درنو مي لکه څنګه چې د تعلیمي نظام خبر ما کوله او تاسو ز کټ کړم کو زه د سحر نه تر ماهام پورې په تعلیمي نظام خبرې وکم نو زما به خیال څه فائدې نشته خو کو زه د امن کور تعلیمي نظام یو مثال ورکم از ا پریشر گروپ کم چې موږ ته په پولیټیکل ساينس سبجیکټ کې خولې کی او زه اغي پریشرایز کما چې سبا زه بغیر د حکومتي مشندره نه بغیر د غټ غټ ریسورسز نه په چیریټی باندې 103 یتیمانو ماشومانو ته فری اپ کاسټ اعلی تعلیم ورکول شم نو ستا سرکاري دالوري نشي ورکول بالکل اوس والیه نشان جوړیږي او دا زما په خیال یو ډېر لوی موټیویشن دی او دا یو ډېر لوی پریشر گروپ ته چې اغي پریشرایز کی بیا اغه مجبورن کار کول شروع کړي زما مطلب دا دی چې مونږه دا څه وایو دا په عمل کې دراوستلو کوشش وکړو زه به دا وایم چې زموږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم خپل یو ډېر لوی موټیویشنل سپیکر و بالکل ځکه چې هغه صلی الله علیه وسلم رومبه خلک موټیویټ کړلو هغه خلک موټیویټ کړلو چې کله هغه به په وخت کې په سٹارټ کې په وړو وړو سيزانو باندې جګړه کولې بیا چې کله انصار مجاهد مهاجرین ال تدین انصار ول خپل زمکی ورکی دومره اغه سپریچولی داغه مایند سیټ رخ کو دومره اغه لاغه کونسلینګ کو دومره تربیت حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کو چې دین جا کې غو بیا د حقیقت د سخاوت دا او په جندو او بیا داغه د پاره قربانیاں شروع او تقریبا دا ډېر خبر خو موټیویشن سپیکر کوي کنه مدا سه پکار چې او الفاظ او کی طاقتي خیر خپل کردار مدا سه پکار چې بیا خلق سه عزت کی کنه لکه زو سوې مچ حسن ما خو وخت خو حسن چې کوم د ما ته خبره کی خپل ژوند کې هر الټا کار کوي نو ډیفینیټلی حسن بزن نو ائیډیلایز کوم امو سي اکثر کوم ډاکټر سم ورشو نه یار سکن می خراب شوه بیا زه ول ډاکټر ته ګورم چې دا خپل ډاکټر سکرین سکن سنگ دي چې دا خپل سکن ټیک دا ما سه علاج او دا خوږی خبره خو په دیوالونو ډیر لیکلی شي لیکلی شي دي او هغه کې زما خپل کوشش دا دی ځوانانو ته تقریبا زمونږ دا میسج چې زما په خیال ځوان یو ائیډیل دی شباب جس کو هو بیداغ ضرب هو کاری وہی جوا ہے قبیلے کا آنگ کا تارا آو بالکل اصل کی دیو د خپل شپم پاک ساتي او دا ورځوم پاک ساتي نو دین جا کے دیو بیا وہی جوا ہے قبیلے کا آنگ کا تارا نو ال بده بیا د کور امید جوړی گی د مور بده امید نه خ جوړی گی د دی سوسائٹی بده امید نه خ جوړی گی کو د ڈائریکشن بل طرف تئی نو بیا گرانتا
بیا ډیر ګران صحیح خطاف دا پروجیکټ حواله سره خبر شتا 6 منت کې هغه پروجیکټ مکمل کړی او مطلب اوس دې وخت ډیر ماشومان ته مطلب سبق هم فری وای او مطلب سکل هم ورزده کوي دا خو ډیر غټه یو خبره ده خو انیشیټیو ده او دې کې تاسو ګورنمنت سپورټ کوي که تاسو خپل ورته ګرځو را ګرځو افورتس ورته کو ګورنمنت ته ډیلی بیسس باندې لګیا کدا پروجیکټ اوورال ګورنمنت سپورٹ کئی لگیا دا دا این جی او دے او ظاہر خبر دا جی پہ این جی او کی دا گورنمنٹ سکار نوی ہاں مون کوشش کو سمرے چیزو مونگا انتظامیہ دا یا زمونگا التا پالیٹیشنز دی سم ہاؤ اگر مونگ دا انگیج کو لو کوشش کو ایز اے چیریٹی یا ایز اے انسانیت پر بنیاد فنڈ یا ڈونیشن لازمی ہو کیا او دا غي مونږ ډېر خپل طریقه کاری خې دی هر سړي خپل ماشوم دی هغه باندې سبق وي نو مونږ ورته چې د خپل ماشوم د سر صدقې د پاره د د مشکلاتو د کمولو د پاره ته د یو یتیم ماشوم بوج مو چت کا او 3600 روپے سپانسرشپ ته چې ته یو ماشوم سپانسر کا باقی وی می استعمال د یوی میاشتې یار دا خو ډیر آسان 3600 په دغه 3600 کې د امن کور ایجوکیشن سیستم اکیډمکس کم چې سکولینګ دی هغه هم کی تعلیم د میډیکل فیسیلیټیز هم ورکی صحت د ترانسپورټیشن هم کی او د جامه پیزار یونیفارم دا هم کی او سره د دلوې خبردار چې ته هنر هم هي نو دا 3000 تاسو درست زونه څنګه مینج کوو بیا نو زما په خیال دا مینجمنت خو ډېر یو لوی پروسس دی چې هغه ډېر ښه طریقه باندې وشي نو تقریبا کیدی شي بل دا چې مونږه چرته هم څه اخلو نو مونږه هغه کوم چې دکاندار یې هغه ته وایو چې ګورې دا مونږه امن کور تعلیمي نظام لا اخلو هغه هغه پرایز مونږ ته ډېر کم کی ډېر په کم قیمت باندې هغه مونږ ته ولګي نو په هغه بنیاد باندې زمونږه غی اداره الحمدلله په هغه باندې روانه ده دغه ماشومانو ته ښه بهترین تعلیم ورکول کېږي ټیک شو ښه حسن بریک ټایم شو دا ته وایي چې مونږه پلیټ فارم نه بخپل ملګرو ته یا یو ته سم میسج ورکونه غواړي یا هم دا خبره کړې و بالکل نو د ټولن لوی میسج خدا دې چې رومبې دې د ځوان خپل ځان باندې اعتماد وکي خپل اگزیسټنس کم دی هغه پیجن چې او زما موجودګی لازمی ده او زه سره لدا کولای شم دوی مچ کوم مو وی چې د کمپټیټرز پته باندې د کنټریبیوټر ضرورت ده دې سره کنټریبیوټ کی او دا هم اله ممکن ده چې د خپل افورتس وکي او خپل خپل ځان باندې کار وکي بالکل جی حسن ډېری مزیدار خوږی خبرې وکړي ګرانو کتن کو حسن تبعی او جهان مننه وایي ثانک یو سو مچ حسن خوشحال اوسې ګرانو کتن کو رائټ ناو پروگرام جو سوخ شو دی وړې شان د میوال د مینه واپس راځو چرته بل پله بالکل مزه صرف او صرف موږ سره اوسې جی گرانو کتن کو زل بیت اوستا په خیر پختونخوا چه پریش ری هر کله وای گرانو کتن کو امید درم چې اول کم سیگمنٹ وو تاسو ته باندې تاسو باندې خوښ شي وای اصل چې سټوډیو چې ما سره نن مل مان دې ذاتی غپ شپ سلسله په داسه مزدارا غو دی روانه خو فلاله زم چې لک زکی په لوار شو مزه کچ زکی ریسیپی اپډیټ اخستانه هم ضروری ده نن خدای مرتا چې ساګ والے مزدارا غو دی پراټه هم جوړې نو گرانو کتن کو ورزو لک زکی تا اغه نه پته کوم چې دا پراټه کم جی پوره رسیدل ده جی زکی صاحب اپډیټ دی ها بالکل پریشانن کا وزن کم کا پخلے کوم شما پخلے کې هر ساس مخه مخه ما سٹارټ کې خبر کړل او شما کوکینګ اویل والے به میډیم فلیم باندې گرم شي زمو زہ سپیشلی کم اوګه او سوندا سو دکیږي اله پر زمو زہ ساګ شيږي او تاسو ته اولموست تقریبا دا سپیشلی کم خبرو کوم دی اوګه او سوند دا لایټ باوند شوی دی د دې پینځم نور په کار دا سایز کم ساګ جوړی وي شيږي دا او به شي تقریبا 5 افټر 10 منټ بعد دا و سٹین بکم دینو بو ان پاس پتا دیکھ با ایڈ کم او میڈیم فلیم باندې دا رورو خومبا بل خبر کو ما سپیشل کم کم بری کم پراٹا دا کم دم سپیشل کور کم پراٹا جوړو دا ما مخنا دا تا نه وکړي دا ما جوړ کړي وا درو ما وای کنه یا چې زدر غلو لا کار خو ما در سره کړي نو ډرامې ولې کې نه بالکل دا پرې ما کم تا سره ما هیلپ کړي کم اس کم خو ورته خایا کنه دا بالکل پرې شه بالکل با سړي زات هیلپ کړي دا وای زکی دا پړه بس دې کم لچا دې سره جوړې وکړه خو تا وې را تا وې کما او زه دا اول مسیره جوړول ما لچا جوړګا مور دا کارو چې خزرې ایکسپرت دي کنه بالکل دا ټیړه وړه کونو زړه صحیح کو خیر ته ما دې لچا پرې شه وینا ما لچا جوړ کړه خو اسا د دې تقریبا دا شمه کو کومل مول غول ما مو د سنکه خو دا دین سکل پر دې کم ټایم ډیوریشن کم ټایم فریم لګي پرې شه اول ګوس 40 منټ ما نوټ لګي اول پر زموږ سپیشل کم ساګ دې جوړ شمه بخلې کی تیار شوی بي اول به دې پیړم جوړ پیړم جوړ کړل بیا به بیل میس لاس بیل می تاسو بیل می بیلنس بیل نو سي بیل می تاسو دا وروټه به جوړ کې هر بس کم ساګ تیار شوی بي دګي فیلینګ بو کم هر بس کور کوم هر بس
میډیم فلیم اویل به گرم کم پدې کې ورو په خوم بجی زدر توای ما چې کوم جی پور رسیدلې خو تر توای چې دل تر رسیدلې ته ما ته پورا به مختر سی په موخه شه را داسې بکو ما داسې بکو ما داسې بکو ما ګانو کتن کو فیوچر پلان براتو خو ټول ما ته مار کو کی چې دا غدا کار مې نن کړل خیر نه یاو د تا لان جی باندې ختمی چې ګانو کتن کو سټوډیو کې ما سره دی وخت یو بل درن مل مادا بیسیکلی هیز فرام لکی مارو ګانو کتن کو زبه خو موجه پشان به ډیفرنٹ تاسو به وار وو او ګانو کتن کو ډیر زبردست خوندې ټیک ټاکر هم دا دین علاوه ګانې شانې هم وای دین لوچکم د فرصت ټایم کې ټایم مین د سی ورتا نو پراپرټي وال کار هم کین مطلب ریل اسټیټ کې هم اخوا د خوا لګ بیزی دا نو ګرانو کتن کو راځي چې هر کلی ورته وي مو سر د استودیو کې موجود دا نیم ګول مروت راځي چې لګ غپ شپ هم سره لګو السلام علیکم نیم ګول مروت سنگه تاسو وعلیکم السلام خوشاله اوسئ طبيعتونه مزاجونه مخدي شکر دې ستاسو دعاګانې تاسو ښه سره الحمدلله زه بالکل ټیک ټاک یم فرست اف ال خدای راته وای چې بیسیکلی تاسو لکی مروت کم کلی نه زه د لکی مروت عبد الخیل تعلق ساته ها کور مې د لکی مروت سټی کې ده ها او اوس ټایم کې کوم د شفټ مې د اسلام آباد ها ترنول کې پاتې کېږم مطلب کله یا فاملی مو سټیل آلتا ده کنه ا امي ابو جسم را دي خپل کی مروت کی دي ها ها صحیح نو بیسیکلی دا که پتا کوم چې زه تبي تبي نه کنه موږ تبي والو دا څه ماته سن پتا چې تاسو کوم جی بیسیکلی موږ چې کوم مغه دی هغه تبي نه دي ها نه اندار ته وای چې دا ټیک ټاک په لکه موږ لکه مروت سره خلک ډیر کم راځي لکه ډیر داسې کوم بیس خلک دي چې کوم اسلام آباد کې پات کیږي یا چرته مختشات نه وي ډیفینیټلی ادروایز موږ خلک خو دا سه زونا نه کوي آ تر متنو کی په لا ویډیو میډیو جوړه کی خو لکه ستا په شان ویډیو نه جوړي نو دا څنګه دي دا ټیک ټاک لګوال ذہن جوړ شوی دا زه لکه مروت نه خیر ما سٹارټ نه دخشته زه بارو مکراچی نه ها تاسو کراچی کې پاتې ما چې سمره فرند دی هغه تاسو مالو کتلې چې وزیرستان ته تعلق ساتي ټول مګری می نو هغه سره چې کوم دی دا یو شوق ما شوري کو دی ټیک ټاک ولا ها بیا روان روان است بس ټپونه دی بس کول مې چې بس ولا پدې کم یبی را کړل صحیح راو تل پکې بیا مې دغه ټیک ټاک له طرف نه ما چې کوم خپل شوق مې ودي سنگینګ ول مازه بخپل کوم د سنگینګ هغه د اغاز اب د ټیک ټاک نو شروع کما ها فرند دی جوړو غانې د سٹارټ کړې بیا نو غانو طرف ته مې لګ توجه ده جان رااله چې دا کوم سره ها فرند جوړول دي نو ان شاء الله هغه ته بیا کوم دی بیا نیم ګل په سنگینګ هغه باندې راځي غانو په ټیک ټاک باندې خلکو ته فلحال خپل आवाज ولا چې کوم د جادو نه د وخت کار کړې صرف هغه ټیک ټاک کې جوړاوي جی جی بالکل نو مطلب आवाज جادو د خلکو نه دار رشتہ دا سمجھدار او غانې باندې مستدی پکې لګ دې رشتہ دې سٹارټ کو هغه بر الله سے خاص ریکارډینګ مون دا کړای نارمل کوم دې موږ استودیو ول اغه ستدی امه کړی دی ډیر وخت را سه کومه شاپینګ دی ان شاء الله دا به جاری ساته که خیر ها زبرد خا نیم دار ته وای چې مطلب تاسو کراچی کې پات کې جو کنه اسلام آباد چې میه او دلتا لکی مروا تم جی راځي تاسو کوم دا سټایل دا د مو چان تاسو مطلب دورا انسپایرډ وو یا دورا مو ائډلایز کوله ځکه چې ما خو یو کس یادی چې کوم انفورچونیټلی ډیر بد قسمتی سره مړکړ نو لکی بولا محسود جو اخ پشانتا سٹائل د کنه نو که اغه د خو خو یا اسی به صدا سٹائل د خپل دا بالکل اغه چې کوم د سٹائل چې کوم دی یا لوک چې کوم دی اغه د مرډ خو ګور نقیب الله مشهور مسعود چې کوم دی شاهد اغه لوک ته سمره چې کسانه کوي نو دا غه ولدي مونږ صرف د پښتنو د پر دا سٹائل کړي دي چې دو یو پښتون مرګو کنه مونږ لکانو دغه شان دی ودرې دي ای به کوم کوم نه خی بالکل بالکل نو هغه چهره چې کومه ده په زرا او قسم کې ودا ودرا ولا نه ویسي واقعي ته اخ پشان ډیر مطلب ریزمبلنس تر جی مطلب اخ غوندې لګي ډیر ذات ماچو کتر مولا یار دا خو هایټم نقیب الله غوندې دا لوک ته ماغه سي اوس ډیر لکان دا لوک کاپی کوي خیر اخ وزیرستان نو کنه او هغه کراچي کې پاتې کیدل نو تاسو هم وزیرستان تک راته گشتا وزیرستان تک راته مې ده او کراچي کې ما چې څومره ملګری دي مروت خبر خپل کله دي او زما فرند کوم دی وزیرستان ته ساتي ټول صحیح دلته موږ ګروپ ته موږ سیون سٹار ګروپ چې کوم دی هغه وزیرستان دی ټول پکې اکثر ها نو وزیر خلکو سره ماډر نه ستایل راځي ځکه صحیح دا خبر راته کچي غانا د کله سٹارټ کړه نو کور ولڅ ته خو نه ولا یار چې ټیک ټاک خو د جوړولې پدې مونږ باندې کوله لکه ویډیو زم جوړولې ډرامې دې پچ کولې خو دا غانې راته چشته اوس ځکه چې موږ پر دا غانې خلک وزیرستان دا کله کی مروات تا کټانګ تا نو غانې له ما ډېر زت بد احساسې نو پلارم مورچو وسه خو نه وکړه بد کو مونږ ټیک ټاک باندې دغه شانتي مونږ ساده خلک ته تبه پته ویلې لکه مروات ولا او دې په هغه باندې ډېر سپکه روټي یو شیلانځي دا مې برداشت کړی دی خلکو خبرې مې وړې دي
نو مل ان شاء الله مخه روان چي يو پزاي بزتا سوزان و دروما يو بیا پخپل باندې داخل کوي چي روا کی بدره دي وړل خو کسب یو پلیټ فارم باندې ودرېدلو او بالکل نه دي چې خوشک سزا کتن موږ سره مخامخ ناس په خیر پختونخوا کې نو داستا مهنت کنه دا فرصت کې زکه دلته ناسي خا دره توې چې دا ټیک ټاک ته مطلب سنگر جوړاوي مطلب غاني مانه جوړاوي لا پچه اکټنګ کوي مار دھاڑ پچه کوي هیرو پچه جوړي ویلن پچه جوړي نو داسې طریقه کاری دی نه برل دور خاري نو سره کوم سنگینګ سولو سٹارټ کوم دی خاري چې هغه د چې خلک ډیر خلک پروپر کنټینټ جوړي بیا ټول ټیمونه لار سی بهر بیا میک اپ ان بیا پورا سټوري جوړ شوی بیا مار دھاڑ پورا فلم پچه راړي نو تا څه کوي نه ما ول کې دا نست از برل سٹارټ می سنگینګ دی کوم دی مطلب دا خبر ادا چې مطلب اشدا جی نه کوي ته سنگر اول وی دا مروت خو نه راځي ټیک ټاک او چی نه نه مروت نه دی جی دا چوک فیم جو ټول عمر بار دی ټول فیم می بار نه دی ها لکه مال کې خدا شه دور نشته او کنه ما ویل کنه چې تا دا جنکی مخه ته درولې دا لکه مروته خو بلې نه نه دا چې مروته خو ما خپل شو بس فیلډ چې موږ نه دوله درې دي مطلب ډېر کم دي دا مروته چې کله میډیا ته راشي ماشاءالله هر فیلډ چې خو الحمدلله ډېر مخ دي کا ډاکټر دي کا وکیل دي خدا میډیا فیلډ یا ټیک ټاک سوشل میډیا باندې دور زیات نه راځي دا جنکی تا ملګری دي فانز دي دي دا کوم چې فانز په تور باندې اول چې کوم دي مون کنټاکټ وشي یا چرتا ایونٹ وی یا پروگرام وی هغه کې موږ میټ اپ یا پروگرام وشي هغه نه بعد فرندشپ لاغه جوړ شي تعلق جوړ شي سلام دعا جوړ شي ها چرته یو ځای کې ګو ویډیو شوټ یا دی ول کاری هغه کو بیا موږ ول ضرورتي ویډیو ته نو موږ دې سره هلپ کوو موږ سره هلپ کوي نو یو بل سره موږ لاس وو صحیح نو هغه سره ته څنګه هلپ کیا خو د خپل ویډیو کې راولې غریبانو چهره دې خراب کړی هغه چهره خو نه ښکاری لکه دې په سر لوج چې خپل جان دور خېستا ښکار ہے خپل هیر سټایل کپڑے کوټ موټ اے وندا او جنې غریب خراب کړی دې پکې پښتنې خو مم تاسو ته پته پښتنې اکثر کوي تی وی آی ډی ګورې اکاؤنٹ نو ګورې دو یا موبایل مخې ته نیولای آی ډی تا نو دای فیس نو شو کوي ستاري په کې فیس هم شو کوي سره ها او چې کوم برابر نو څو ورځې لکه یو چهره دې مخکاره کې دې کې څه مسله ده بس دوه خپل شوق دی هر سړی خپل یو هغه د کنټینټ ته جوړ کړای ګران کتن کو نه خبر اړه شارټ کړه وای دا دوه دوه شوق دی بس نه زه پکې سن وای ما چې دا دوه سټایل د دوه څخه ور غوړی سن کړ ما پکې سن نشته خو ما سره راشي ویډیو را سره جوړه کی ما کار خلاص زه څو اور په لګو مخه در ته وای چې غانه ول ایکسپیرینس ته خو شو کنه لکه چې ته خو غانه وای ماشاءالله اگر چې تا ته سنگینګ مشکل ښکاری کا ټیک ټاک باندې اکټینګ مشکل درته ښکاری نه ټیک ټاک اکټ خود مرا مشکل نه دی هغه خو ایزی دی هر سړی کولای شي هر چرته کولای شي سنگینګ چې کوم دی تجربه غواړي یو شی سره یا د کوم ټریکونه راځي تاسو سره هغه شی هغه سرزان په یو غواړي یو یو ځای کې بکته پورته دا ډیر سنگینګ ډیر مشکل دی سنگینګ مشکل کار هغه مشکل کار دی از د کول لکه یو یو لفظ صدای اداګي باندې ډیر مشکل دی بشه بده پریکټیس ورته کړای بیا وته غانه ویل سي अदरवाइज نه شي ویل بالکل بالکل هغه شته ها زبرس لکه د پارا نئیم وای چې سنگ مشکل کار دا او بس سنگ واقعي مشکل کار دا جی لکه تا خو سٹارټ هغه سره کنه ځکه چې ما ته خو ډیر ځکه پاده چې ما خلق ډیر ناست پاست کی بالکل نو غانه کتن کو اکټینګ جو سره موږ دا فیس ایکسپریشن ورکو ول आवाज او باسو سنگ په تخپل आवाज کې خلکو ته خیچ ته خوشالي او ته خپل आवाज هم خيستا خی او خوشحال یا خپای پراپر اکټینګ په چکه کې خپل आवाज سره نه دیس از سمثینګ یو نو ویری ډیفیکلټ ها نیم را بشو د پراپرټی په لاره درته وای چې دا ټایم ټو سنگ مینج کې چې دا پراپرټی دا غانیم دی کور والم دا ور سره چکم دا ټیک ټاک هم جوړه په واسا نو دا ټایم ته څنګه په چکه مینج کې بس دا ټایم مې دا سه کړې دی چې پراپرټی افیس کوم دې زما ملګری دی ها دې تعمیرات ریل استیټ په 15 کې دا نو کوم یار دوستي ملګری دي زو سره لګي ما لایف کارم کومه کې چا دا شانتي مزکوي یا پلیټ وی یا سغوي نو کې زو سره منډي وا ما فایل کیسی شي نو دې کې زو سره لګي ما مطلب کاين د پراپرټي وان کار کوي کنه دا پراپرټي سره کوم لګي ما دا کارم کوم مهنت ته مهنت نه بغیر سم دي ملاوي کنه دا خبر مهنت پکې مهنت پکې خ نه ایم تو اسلام آباد څخه پاته کیږي کته کله کله کراچي چې دلته لم په اسلام آباد څخه زیات پاته کیږي زیات چې اسلام آباد کې پاته کې کوم پروګرام مې شو وی سشوي نو به خبر کراچي ارزه ته درسته کوم خاص
اچھا دار تو چې ټیک ټاک ته کم ډیر زیات وایرل سلاو एकदम چې وتلاو ا کم یو ویډیو دیوا ټیک ټاک مې د مروت ویل حق کې چې کوم د غفانی کنټینټ یو ها هغه ورته وای په مشهور و چې نن د په میدان ته زوم ها هغه ډیر زیات وایرل شو هغه فیمیل سره و دی خان ایشان میږي هغه سره و ها نو هغه ویډیو ته ډیر زیات ریسپانس ملو شو تقریبا 6000 سټیچ یو ته ډیوټ غوندې چې وی هغه سره شو وی چې فانی ریاکشن او چا خا ریاکشن او چا بیر ریاکشن کیسه مګی سم بل هغه وایل شو ویډیو زات هغه باندې ما فیس لوک چې کوم ټول هغه باندې وایل شو دی ها صحیح نو مطلب هغه ویډیو تاسو ول ډیر وایل لاړه حالانکه آی تھنک سو هغه ویډیو باندې خلکو ډیر کریټیسزم هم کړی چې داسې ویډیوز موږ مروت جوړول نه دی پکار دا خبره وا جی خلکو ویلا دا سی ویډیوز پښتنو ما جوړه زارې مانو زانو نو شو تا ته خو خلکو ډیره خبرې کړي ما ته دومره خبرې وکړل چې پاغه ټیم باندې چې یو هدا نو مونږ ول پښتنو د غسیر یو ټکی لاس کې ورکا ها یا تزان کې یو هغه خو پریده چې ځانو نه خلاص نه هغه واقعي یو باندې ډیر ذات خلکو تنقید کړي او ډیر کریټیسزم پسله چې یاره پښتنو دا مکم کاته سٹارټ کړي دا چک او سره اول ما کته جنې سره ونه په جنې غو نه خبره خلکو ذات کړي بالکل بالکل لکه دا د مور کور کې خويندې مې دا چې کاته کې لکه په هغه باندې خلک ډیر ذات اچھا اوس مې یاس لکه نه ما نه نه ما ته یاد نه اوس مې یاس للی دا ویډیو ما سره غوته لشه مې خو دې باندې اچھا خلکو به جوړ کړي ډیر ذات خلکو ریاکشن بد ډیر ذات پر هغه بالکل نو وای نه چې انسان فیم خود و شانتای کنه یو به خلکو بد لګي بل خلکو باندې شبم لګي خا نه امدار ته و چې مستقبل چې بچ کا ونه غواړي نو ټیک ټاک فرست کا وک ایکټینګ افر در تراله یا چرتا فلم غټ فلم نه افر در نو کیا به زه بس د دومره مهنت هم کوم لګي ما خا چې ایکټینګ کوم الله پاک ته چانس را کی دی فیلډ کی هغه کې دغه سر مې شو کوم دغه کار نه نو ان شاء الله لازمي به کوشش وکړم کوم چې زبا کایکینګ وو سم زبر ان شاء الله جوائن کینګ وو خاص زبرس اچھا دار تو چې نه یم مطلب اول اوس ته چې افر د تر اغلی دي چې د اکټینګ میکټینګ والا اکټینګ والا خو په خبر نه یو ځل ته شو د ډرامو په هغه باندې حواله سره نو بیا د نو هغه ټیم کې ځلا سیټ اپ مې صحیح نو یا د خپل باندې سیټ نو ما هغه ته ما صحیح ریسپانس نو کوار ها ریسپانس نه کړ ولا کته اوس نه دوره مغرور زاله نه مغرور ته نو ځکه دې شي ته پارسه باندې پوره ودرېږي ها چې ته یاره مخه غړنلای شي یا تاسو سره کار وی یا سلار دی وی ایکسټرا نوټ شې سره براته وی چې او سره کې هغه لا ټیم ورک وی ها نو هغه ټیم کې صرف مونږ مایند صرف د ټیک ټاک ته او صرف په ټیک ټاک مونږ لګیا او کله طرف ته منډه وکړه بل طرف ته ها نو اوس مونږ لګ ډیر کارو سره شروع کړی چې انکم لګ تاسو سره په موکي موجود وی هغه نه بعد سټیپ او هیڅ شي صحیح نو اول ته انکم پارا کوشش کړی مطلب جیب کې سړی سره پیسې بالکل چې انکم یو ورته ته کاروبار وی پراپرټي وی څه شي وی هغه ته سایډ بزنس سره شروع صحیح نه بعد ته کوه کا ایکټینګ کې ټیک ټاک کوي کا سنگینګ کې آی تا ته بده بالکل صحیح خبر ګران کو تن کو نه یې ډیره خوشا خبر او چې سړی ته هر کار کول پکار دی خو ور سره خپل مستقبل یا چکم دا غټنو ول ذریعہ لازمی پکار دا بیکاز ټیک ټاک او نه خلک لایو چکم راځي خیره غ پیسې ګټي ادروایز دا سه ګانو لا ټیک ټاک او ورز نه خلک او ته پیسې نه ملاو کیږي نه سوشل میډیا نه خلک او ډوره پیسې ملاو کیږي نو پکار چې خپل بزنس یا پیسې مې سه ګټنو پارس ذریعہ لازمی وي تھینک یو سو مچ نعیم تاسو پروگرام درالو خوشاله سه جهان مننه الله دې نور هم داسې کامیاب کا ګانو کتن کو پروگرام چې سوښ شوی دی وړې شان د می ول د مینه واپس راځو چرته بل پلا بالکل مې صرف او صرف مو سره اوسه جی ګرانو کتونکو زل بیا تاسو ته پریشې په خیر پختونخوا چې هر کله وای ګرانو کتونکو نن موږ سره ډیر زیات ماشاءالله میلمانه دي او هر میلم چې کوم د خپل ژوند کې شو تکړه دا شو کار لار کوي شو مهنت کوي شو خپل کلی نام خپل علاقې نام خپل خاندان نام خپل ملک نام روخان کنه کوونو کې لګیا دي خو رائټ ناو ګرانو کتونکو بل ډیر تکړه ډیر زوایم چې قابل ورته ویلای شم ډیر زیات ټیلنټډ یا مطلب زاوم چې ګرانو کتونکو ملټي ټاسک ورکړي ورکو کنه
هر قسم د ټاسک کول سي ماشاءالله بیکاز کو خبرو کوم رائټ ناو د ریډیو پریزنټر همدا دینلو ګرانو کتن کو شاعري هم کئ ډاکټر همدا او دس دس غانه لیکي ګرانو کتن کو لک غانه هم لیکي نو دا سه لیکي چې ډایرکټ وایرل کیږي نو ریسنتلی اوس یو دو غانه لیکلې وا کرن خان سر ویلې دا کرن خان په تاسو ډېر خطرې کې سر پښتون ګرانو کتن کو سینیئر چکم د موجه والا زوایم چې پښتو کې کا خبره زکوم کنه لیوینګ لیجنډ زو ورته کرن خان سر تا نو هغه ته دوی غانه لیکلې وا هغه نن سبا ډېر تر ټرندینګ کې دا بل ګرانو کتن کو د هم چکم نه د ماشاءالله ډېر قابل دا راځي ګرانو کتن کو تاسو تاسو ملاقات هم ورسره کوو لک کپ شپ هم ورسره ګورو رائټ نو ما سره دا شیر ازل پروگرام کې هغه ته هر کله وایم ستړي مسي ورته وایم سلامونه شیر ازل څنګه یې علیکم السلام ډېر مینه ډېر مننه یو سلام تاسو ته یو سلام ستاسو د چینل لیدونکو ته په دې لا چې خسار بوم پیل کړی تاسو هم لا دی کی چې دمدا غس کامیاب اوسې او پروگرام تر اتک پاره یو جهان مننه ازل تنن لکم جی راغله ډایریکټ کلی نه کورن راغله کوم مطلب اسلام آباد کې الریډي پات کې زه خو د افغانستان یم مرار کې پات کې ګما ال تجوند کوما په الحال څه کارونه دي مصرفیتونه دي اسلام آباد کې اسلام آباد ل راغله اوس تاسو شو لز سید پشاور نه راغله ما ډونټ ټل می وختي وختي میرج می چې ده یو واده می چې ده ستاسو د شو لپاره مس کړه ده خا مطلب ریلیټیو واده دی خپل واده دی نه دی ملګری واده او ما ویل خپل واده دی څنګه مس کې ساله نه خپل واده خو شوګان خا نو نه چې ته ملګری واده او دی ملګری واده او بس هغه مې مس کو را لما نه زه وایم چې لای خپل ملګری ته مبارک باد ورکا چې ازل له طرفه تا ډېر ډېر ذات مبارک باد درکوم او ته چې کله فری شم دعوت بم درکما ان شاء الله نو دا میسج ورک په دا کیمرې مخه د خپل ملګری چې خپل در نه شي کنه بس اوستا تا اوستا ملګری ته د دې یو ادم مبارکي او ان شاء الله چې درزم مبارک ایله ها ډیر زاته مننه وای سنت ته مننه وای خیر ازل فرست اف ال خدای ته چې بیسیکلی تاسو چې کوم د افغانستان نه خو ازل تعلیم کم جه حاصل کړ ازل شروع نه افغانستان کې پاتہ کیږي ازل پاکستان کې پاتہ کیږي او ازل دا شاعری دا شو بیز دا ریډیو د دې دنیا ته کله راغله دا زه خو چې د تعلیم افغانستان کې کړی دی عمل تا خپل کلی کور شاوخوا کړی دی مونږ البته خار کې اوسېږو خو دا شاعران او اکثره ادب ذوق به څه دی مطلب که خار کې هم پاتې کېږي نو کلی کور ورته وایي خپل ماحول ته خپلې ساحې ته نو عملته مې څه دی لومړی دولس کلن زده کړې وکړې بیا یونیورسټي شوه میډیکل مې وکړو پریکټیکل مې ونه کړو او دې سره شاعري شوله د دې تر څنګ مې څه دی ادبی خبرونه موږ ورته وایو ریډیو خبرونه مې لرله خپل اوریدونکو به مې راخسته لغوینه به مې شعر او شاعري اوریدله خپل مې شعر او شاعري کوله ژورنالیستي کې مطلب کړنې مې تر سره کړې دي او سره مدني فعالیتونه مې لګ ډېر تر سره کړې دي او د شعر په برخه کې مې نو یو کتاب چاپ شوی دی دویم بوک لا پاتې دی دا هم پبلش کیږي اماده ده او تر ډېر ما خپل ساحه کې پاتې شوی ما مطلب افغانستان کې پاتې شوی ما دا مې لومړی نه دویم سفر دی چې پاکستان نه لرم ها نو ته پاکستان ته ول تاسو تک ورته ګو سٹارټ شوی دا نو پاکستان کې ژوند کوونه غوړې د تر اته غوړې اس کار لار پسې راغلی زه په فعال څه کار به سره غلې ما هو ټایم مې لګ ډېر دل ته تیر په دیم شو چې دل ته مطلب ژوند لک خوند راکټو ها د دې زې ماحول د دې زې پښتانه د دې زې خلک ډېر مزیدار خلک مال ډېر مینا راکړه عدالتہ سواد کې مشاعره وا او ماول زلدا سي مشاعره ولیدا باور کسي مشاعره ختم شي او شاعران ټول تلي ودي نیم سات نیولې او مزه مینوالو نه پرې خوستما ها ته مال گریوان نه مه منی سي دې دا د پرې دې دا سي او حالو خلکو مینا وک نه ویل سي لاړ نسی نازل لاړ نسی ویډیو غانې جوړولې عکس نه اخستل ها زبردست اچھا ازل زکه چې ما دا کتلې دي ما پروگرام کې ډېر داسې افغانستان نه هنرمندان راضي شاعران دي سنگران دي نو ډېر خلک راضي نو هغه دا وایي چې التا اوس مطلب کا لگ حالات هنرمندان لپاره خراب شوی دي نو پاکستان تا زیات رات لگ خوشحالی کې کنه چې راشل تخپل ژوند کو نو تاسو لپاره هم واقعي تاسو مطلب ریډیو کې امکار کوي نو شو بزنس انډستری سره تعلق تا نو التا څه پرابلم په درته نشته ځینې محدودیتونه التا شته ده او شته کنه لکه ما تخپل چې ده مطلب ویل سی یو چې ته د شعر په دنیا کې شاعری دی کاوه خوشته نظام سره وکړ نه لري مطلب موږ باندې ټارګټ کې ها ور سره چې د اغه کوم ریډیو سره چې ما کار کول او زما په چینل کې و مطلب
ما ارد ودري او ريدون کې اخستل نورس تبا یو سونګ ولګولو از ما ذوق مطابق مطلب نو اگر ابانه بنچو میں ما ورته چینل پر استعمال ځکار او کچ غانه باندې پر دغه غانه سنی مطلب هغه د شعر او شاعر خبرونه دا کیس غانه ای خبره د خلک هم دا سیر ماحول د مطلب ماحول بای جوټس بالکل او بیا سده مطلب ال تزین خبر شته ده امال هم دغه سیس ډیر میسجونه راغلی دي کالونه راغلی دي سنی پوسټونه د فیسبوک کې ډیر زیات فالو زوس ټک ټاک لا راغلم شپږ میاشتې کی ها زبردست از ما ویډیو غانه په ټک ټاک کې چلیدلې خو ما وجه کوم یوټیوب چینل سره یا کوم رسنۍ سره ما انټرویو وکړل نو به باغوی نه د تپستانو باغې نه کلیپونه راخستل نو هغه چلیدلې ز خپل نو مزما اکاونټ نو ها ز فیسبوک کوم نو فیسبوک کې سده مطلب ما باندې زنی پوسټونه ډیلی خاص نه نه دا خو دلش کو حالات مطلب اوس خراب دي هنرمندان پر او نور خلک لګي چې کوم بزنس وغیرہ کې خو تاسو او موږ په شان آرټستان ته لګ مشکل سره اوس ژوند کول سي ازل یو کالر دا موږ سره مسرت موږ ریګولر کالر دا همیشه موږ ته کال کوي او ډیره خجنه دا السلام علیکم مسرت السلام علیکم څنګه مسرت په خیر پختونخوا کې هر کله درته وایم ډیره مهرباني ډیره مهرباني السلام علیکم زکی بھائی السلام علیکم ټول وعلیکم السلام وعلیکم السلام دار ته وای چې چرته غایب وې زه کله کله غایب شم به را شم کنه لکه ته دا جادوګان پرې ده کنه چې غایب شي بیا راشي بیا غایب شي بیا راشي بس دا تاسو سره ملاو شم به تاسو خم خوشاله شي خیر خدا کنه واده ما ده خود نه وګړه چرته دا ها خدا خدا وو کې چې دا مقصد کې کامیاب شو ودو خل راست خو واده دینه دکړې ما ویل کې واده وکړ ژوند چې مصروف شوي نه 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 دا لګا دې دیو دا ته پروگرام ګوري خضر ته لګي یو ټول پروگرام یو پروگرام نه مس کوم دوره خوشاله کوم تاسو ال تکي خوشاله اوسه فون وکم خوشاله اوسه او یو نه یو تاسو داسې نګینه راولې چې مطلب چې بندا ډېر خوشحال شي کنا خاص کر دا یو ته پر داسې خوش قسمت دي دا دواله مو ولا صحیح مو ته راولې یو مو زده کوو او ډېر فخر کوو ثانک یو سو مچ نن دې ازل ازل چکم د خوښ شوه جی جی د افغانستان ورلد ټالنت دا هم مل من دی او رونا مندي کنا او ته غیب مو ولا دلته نا مینا بول ته وړي دا دوړ به یو شان یو مینه کې بو دوړ ملکونه به یو شي ان شاء الله بالکل بالکل زه خوښ مسرت ریکوست تو کو چې خپل پسندیدہ شعر ته سناو کی ما دا اوس تاسو کول نه کوم کې سم په شاعری دی کوي د مینه کوي صحیح سم ته شاعری د مزدار ونه شاعری ته وکي ها بالکل جی مسرت تاسو فرمایي شکر تاسو فرمایي موږ بالکل صورت کوله نو مسرت مو مل من دي او مو ډیر خوشالي ګوت دا رضی او د خاص کر افغانستان والا مورونه چي دي د یواز هم خسته ما ټول لري دریا تاسو چې مختر واستي او تنویر د بشر د ټول پروگرام سو ګورم ها ډیر خوشالي ګم ثانک یو زړګیا خوشاله اوس الله دې دغه سره خوشاله ساته الله دې کامیاب کا تاسو خاص طور باندې پورا ټیم ته دې کنه یما پورا یو کو پته نه ژوند ولا یو حصہ ای تاسو ها بالکل جی موږ هم ته ژوند ولا حصہ خو دې مسکو کنه تاسو خو ما درته وویل چې ته چرته غایب ای بس په تاسو نمبر در کوم او تاسو سره شیر کوم لازمی لازمی ثانک یو سو مچ مصعب ګل کول کوونه پاره خوشاله اوسې ثانک یو سو مچ ها ازل خپل فیورټ شعر خوراته و چې کوم تا ډیر زات خوخی فیورټ خو با اغه درې بیتونه اول درته وایم موږ ورته بیتونه وای شیرونه دلته کوي کنه صحیح صحیح اول به درته اغه درې بیتونه وایم به یو غزل درته وایم ضرور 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 کا لمړنی درې بیتونه دا سې دي چې یا ور لما بوزه یا کور راولې ها مور می ا دې یې مال مور راولې واه زور اور خار کې غلې ګرزم رور می خبر کې زما اور راولې ډیر لالي ته وای ازل لغواړي کنه راتلو به په زور راولې اره واه کمال کمال یو قدم مخ کې او دوشا ته لاړې در باندې مټسو کو چا ته لاړې هاي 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 یو قدم مخ کې او دوشا ته لاړې در باندې مټسو کو چا ته لاړې چې می جانان نه وی لما سره وی چې می جانان کړه لیا وا ته لاړې واه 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 کمال چې می جانان نه وی لما سره وی چې می جانان کړه لیا وا ته لاړې په شاعرې مې د مولې جنې ساو دې وکړل مولا ته لاړې ارا کمال شاعرې په شاعرې مې د مولې جنې ساو دې وکړل مولا ته لاړې او ما خو ټایم پاس کولو یا ډاکټرې خو تا د ځان کړم ته مې ساته لاړې خبره واره کله دور سیریس سے بچه او کړه سے فنی پچه جوړه کې دا د کوم طریقه شروع کړي دا
دا ولا یونی مخدسی سی زود ارکم منوال ځان سره ساتما ما تر ډیره مطلب عشق شاعریم کړی دا ما خفه شاعریم کړی دا ما چې د وطن تم شاعری کړی دا انقلابی انقلابی مم کړی دا خو تر ډیره پورې سی دا ما سرټ پیوټری دا زکه چې په ما باندې تیری غا غزلې کما به صاحب لکه دیو چې په ما تیری زا غلې کما نو لکه زړه چې غم خم خوشتا چرتا غمونه دوم رډیر دی قدر ته اصلا دا کوم غم دی دا خو راته وای چې لکه د زړه مینې غمونه دی کچر ته وطن غمونه دی دی لا دی کور والا چې مسلې مسائل دی او که زړه غم دی خو بیا را سره شیر کا ولا کیسه خدا سي د چې مینې خو سر خوړلې کنا ډیر دا هر چا خوړلې سو فل حال چې نور زین ټینشن نه دی ها اغه بلکې دونی کې د خو کم ټینشن سی او اغه سر خوړل دي سر خوړل دي نو خا ټینشن دی ټایم چور شوی دا لګ جیت واپس راغله یار زه ته خو سړی نه راځي چې څومره ټایم وشي دا خو د خو لګ لګ وخت وای نه چې سړی ته کرا ټایم لګ زرا مطلب و شو یو سو کال و شو نو اوس لګ زرا راخ شوی ما په حساب باندې کنا صحیح صحیح دا شاعری م دماغ په وجه ما شروع کړو از ما سٹارټ کې شاعری سره ذوق علاقه اچھا وسه دا خبره تا صحیح ثابت کړه خلک وای تا کم شاعر حضرات کنا دا په زړه باندې والے خړلی نو دټس وای دو رقم جنا شاعری کوله سي چې چا وال خړلی نو غا دا شاعری م کوله شي دا خبره صحیح صاحب تکړه خدر تو وای چې یو بل شعر ته وای چې کوم تا ډیر زیات زړه خپي اتا لیکلې تانو کتن کو ازل بلش کو ازل نه خبره رو با سم چې کچرته د خبره راتو کړې ځکه چې دیم ډیر خیر د وای غمونه ډیر دي سیاسي بیان ور کړ خو اصل چې کوم خبره وای غیر نه پټکړه وې زړه مې خپه د غم جن د خو بس اوس ټایم تیر شوه دا خا ازل چرتا غم جن شعر را سناو کا تا پس نه وی سی پارو وهلایم واه غم د سپی بچی دی پارو وهلایم ای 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 ما په کتابونو کې ګلا نوړی راوړی زل کچا و کتابو وهلایم واه کمال ما په کتابونو کې ګلا نوړی راوړی زل کچا و کتابو وهلایم ته د وطن پورانې دو باندې تل کړې زه د وطن په جوړې دو وهلایم ای کمال ته د وطن پورانې دو باندې تل کړې زه د وطن په جوړې دو وهلایم اوسم چې زستا ز په کو سوان دي تیرې غم سوزم لکچا چې پچړو وهلې اره هاي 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 پچړو الله دې چوک پچړو نو مخي ظالم اداد سره ته اوسم چې زستا ز په کو سوان دي تیرې غم سوزم لکچا چې پچړو وهلایم نه مين شوه خود بخ کولې خسته پرې د مړه زخوان دي نو وهلایم کمال خا نه مین شوه خود بخ کوله خسته پرې د مړ زخو اندې خنو وهلم ما د ډېر جنو ارمارو نه خاوري کړي او ازل ډېر و دې رو وهلم تا پس نه هیڅ سپارو وهلم هم د سپي بچي دې پارو وهلم واه ا دونور بیتو نه داسې چې د ډېر زیات وایرل مو په دې خاطر وای مسې نه ماتي ګنه جوړيږي نه صبريږي بالکل زړه د سپي زوي په خبر نه پويږي واه او ستا هنر دې ورته کې نه یا ازلا ډاکټر انې د غزل ته غړي کمال جی کمال ډیر کمال دا لکه زړې واقعي ډیر ذات سخت وخلې شوې دا نو دا زړه خبرې به معلومات کوم خو زم چې لګ دا بریک کې نه خبرې ونه باسه مګرانو کتن کو چې بریک نه واپس راځو بیا ته نور خبرې ترې به هم کو ور سره نور شاعری بم تیار وو خو فلحال لګانو کتن کو ازل مون سره دی وخت شوی دی وړې شاند مې ول چې تبل کلمه صرف او صرف مون سره بسې جی غانو کتن گزل بیت اوس بغیر مختون خواجه زه هر کله وای غانو کتن کو خبره تر سلسله به جاری داسې ازل ما سره سټوډیو کې سټیل موجود دا غو سره بنورې خبره هم کوم خو فل حاله زکی پله ورتلګم زوري زکه چې زکی موږ پارن دې مزدار ساګو ولې پراټې پخې نو غانو کتن کو زکی ته وزم او پد کوم چې آیا زکی هغه پراټې تیار کړی دی او کنه زکه چې ازل ویټ کوي زم ویټ کوم نو زکی پراټې چرته لاړې ها بالکل پریشی کنن کما شما پخله کم زو پخله کوم استاد مقام پراټی جوړیږي دی مله تقریبا 7 منټ به نور لګي ان شاء الله نه پس دا
تاسو کې پراټا پخېږي او میډیم فلیم باندې پخېږي تاسو کوشش کوم دغه کم فلیور دے همیشه خبر کوم کلم کو پخله مخله کو خپل میډیم فلیم باندې پکار دے او دغه کم ټایم ډیوریشن دے هغه دے ټوټلی 7 منټ با افټر باغې پاس بګارنیش کوم اغه بس بڑے شاوټ کوم جی کا جی زبردست جی زکی خو پراټه تقریبا جوړ کړی دی خا اندار تو اچ ازل کا سنن سبا ډیر ذات یو غانا وایرل دا ډیر خلک خو یو دا ډاکټر حواله سره جوړ کړی دا ته به کړی دا اتا والا جنګه چې ته ډاکټر خو نه وا فیس ایکسپریشن نوٹ کې خا نو هغه جنې چې ډاکټر مکر خو نه وا ته په خپلم ډاکټر نو زنه کې سي دي سي چې دا زړه کې خې هاي هاي مطلب هغه ډاکټر نه وا ویلې شو ظالم سو ګناه خو نه کړې د غریب اوس خپه شوې خپه خو نه شوې ځله نه خپه نه ښه چل دا دک په دې خبرې دی خپه کیږي نو دا خبره ته نه پته کومه خو ما ته شک په وسله چې ځکه چې دا ګانه د نن سبا ډېره وایرل هم ده او په زړه نه دې لیکلې ده ښه دې ګانې حواله سره لګ راته ووایه چې دا دې څرنګه ولیکله او بیا نن سبا ډېره مخته لاړه او دوی نه ته ما خاصې ته هم ډېره تا ته خلکو فیم ملاو شوې لکه دې حواله سره لګ راڼو کتونکو ته ووایه دا غزل دا سیو سے ما ډیر پسند موټ کې لیکلې او سوک مې مس کول او مطلب باغ موټ کې مې لیکلې او نو دی غزل کې بیتونم سام دا غسیدی چې ټول غزل مغه ته لیکل شوې ده او مغه باندې لیکل شوې ده به ما فکر نه کول سزا به خلک دم رخوخ کی ما ټیک ټاک ویډیوز خپل په باندې جوړې کړې وې هغه مخې چلے دلې وې لایک فالو یې ډیر اخیسته او نو بیا هغه نرسته چې کله شاهاب شاهین ماته ویل ستا غزل ما انتخاب کړی دی او دا زوایم نو ما سکله اجازه ورکړل او کله دا ریلیز شو نو مکمل ټیک ټاک درې سلور ورځ داسې و چې ټیک ټاک ته نه وتل مال یاد همدا غانه دا چې شې شو چې لاندې همدا غانه راځي او چې برم زه همدا غانه راځي بیخي ډیر زیات و چلے دا بیا هغه ډیر زیات خوشاله او زخپلم خوشاله ما او هغه ډیر زیات ورته خوشاله از کچ خو اخو اکدم وایرل شه کنه حالانکه هغه ما پروگرام تم راغله دا ډیر زیات دي خلک خو خیم ډیر زیات خو واقعي دی لاس هغه ته ډیر ته پزیرای ملاو شو دا د لزړه لیکلې وا دا څو خدای پاک کامیابی هم ډیره ورکړه د دې چې کوم چې دوه درې بیتونه راته وای نو خبره ته ولګي هغه بیتونه ستا سيدي چې درد بدر نه لره کم درمان بدر لرا ولم واه یا زړه لگا سا واخلا جانا بدر لرا ولم کمال پام کو د مین خو بي خي پختنه ونه کې دوم رډېر به وژاړم باران بدر لرا ولم واه ته په جنتی مخدا د لسر په خالو نګدې ستوري ورخ کته کم اسمان بدر لرا ولم کمال د ډاکټر اپلا رضا زلیم دنیا په جنم خدای منه چې ټول افغانستان بدر لرا هاي کمال دی کړه کمال دی کړه لکه یار نن سبا وایرل ډیر زیاته بیماری ډیر د باران خور ترا والا کنه باران ازل دا مور ته باران را والا لګ را ته و جاړه چې دا باران راشي دا مسلې دا بیماری هر ختم شي ته چې هغه ته باران را والا دا موږ غریبانو کومه ګناه کړی دا اصل او یو باران موږ ترا والا پر موږ لاهور سي مصنوعي بارانونه کړي دي دنیا خلکو نه پیسې راټولې کړي وای خو تر ته کدا بارا هر سړی او سوک لري نازيږي پر مال بارا وي اٹته او ناشته اصل زه به تاسو پرې دا ګرانه کې ته ګو رائټ نو موږ سره سلمان نادان کول کړي دا مخه سپیشل تا پر سلمان کول کړي دا سلامونه سلمان سنگه بچي وعلیکم السلام میڈم تاسو څنګه ښه یاست تم خره زه بالکل ټیک ټاک یم ماته ښه طبیعت ته خدا شکر دی میڈم تاسو دواګان تاسو ښه الحمدلله سلمان د تو ګور کنه شهر جنې ته خو برانو داوي کوي قسم په خدای موږ مړي جو بران نه راته کوي بران نه راولي عدل ډیر ښه شاعر دی څه شه سلمان ام عدل ډیر ښه شاعر دی په خپل ډیر زیات اورم او او ته په خپل هم شاعر کدا زه په خپل هم شاعر مخیر عدل ښه شاعر دی کنه موږ ښه شاعر نه ډیر امینه ها thank you so much نو تاسو میډم څنګه ښه یاست زه بالکل ټیک ټاک یم ماته دا څه کچې ازل ته شه ډالې کنه چې خو وخت د کال د ټوکر سره سره ته ډالې کا ازل ته به شیرون ډالې کما ها ای نه فزان باندې مین نه په جهان باندې مین يم ها د خپل جهان ازيات په خپل جانان باندې مین يم اه دا تاسو خدا جانان دا سکړه چې غرق موکړه ا قایلی مداد می تشدد په فلسفه اه
دامن پسالار پخری افغان باندې مینه یم ارے وا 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 کمال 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 او دایو شیر دې کیتا ته ډالې میډم ما ته خا خا ز بیا اٹینشن کې نما اغا نازک پیغله د باران تاس کو ته خان دی واه اغا نازک پیغله د باران تاس کو ته خان دی کوټه می هم را تاس کو باران باندې مینه یم وا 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 کمال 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 وا کای ز نازک پیغله دی وخت تاس کو ته خان د مخ خو شکر ز کای وا دا باران نه خو ز کای درته کنب دا دا شیر دی اوس ما په موډ حساب سره بالکل صحیح رته ډالې کړې سلمان بس صحیح می ده میډم ډالې کو کنا خیر تھینک یو سو مچ ګولا کال کوونو پر خوشاله سیم دغه سه الله تا دې کامیاب کی ازل دې نور هم کامیاب کی نورا مینا مینا دل خشیر دو بلکی زه خوشاله چې مزه چې اکثر ملګرو ته هم کی دا هم پښتون پینل نه دا زمونږ د پښتنو کور دی کور او بالکل بالکل نو ډاټ چې موږ اکثر تاسو پروګرامونو ګورون لکه ټول په کیدا شي شاعران چې مطلب هغه په سوشل میډیا دومره دغم نه خوتا خپل پروګرام نه بوځي نو مطلب د دنیا ملګری یو پیژني کنا بس دا پروگرام ته داسې ګوره ښه څنګه ریګولر ګوره نو ریګولر پروگرام ګورم او اکثر ملګرو ته په دې خبرم کوم چې لکه هم څه ونج ډیر زم خپل کور دی لکه دې ته زیات تر دا شاعران دي چې په سوشل میډیا سو پیژنې نه او هم څه ون د وجه خلکو پیژنې بالکل صحیح خبره ده بس دا تاسو باید کړئ تاسو غو نه یوت مجه نورم پروموټ کو نه نه ډیر خپل میډم زبر غو غختنم کوم چې زمون په پښتنو کې ډیر ټیلنټډ خلک ته هاو او مطلب زه وایم چې ابا تاسو سپورټ کوی او تاسو پروګرامونه لګوړې ان شاء الله دنیا ملګری به وپیژنې بالکل ته امیر تا ورکوا امیر به راو بولی دې کې غټ غټ خبره خو نشته نه نه بالکل امیر ته زه اکثر وایم ازل ته ما ویلو ازل می امیر ته وین امیر بالکل یار دا غوډه ټیلنټډ دی ورا دې کې پروګرام لږ زه غواړم هم تاسو ځوانان لاړ چې پروګرام لا بالکل برازي ان شاء الله ته ټینشن بالکل نه اخلي او کال کوونه پر غولا یو جهان من زکه ازل ما ته ډیر بد بد ګوري وای بچ دا خو په فون باندې لګیا دي خپل غپ شپ لګي زي اسې به سکینه ولا ما خیر ثانک یو سو مچ کال کوونه پر ازل ته مخه پکې چې مرتا سو په واپس راتلو خو زه د نه خفز زکه شما چې تا جانان ته خود باران را وستل خو ظالم موجا غریبان تبای مړی دازه کی روزانه مړیږي دازه کی روزانه ټوخی لوجه دا پر سر دړی دا مړیږي پات کی اته بار اصل یو شیر خو ته زکی ته ډاله کا دا سه بد دی ورته نازکی جان زکی تر باندې ګران دا زلا ګران خود زکی ته یو شیر ډاله کا کنه بیا ډاله وک زکه چې ګرانو کتن کو ازل ډیر رو رو زکی ته ګوري بیا ورو غو د پټ کو د سمایل ورکی ما ته لګی دا ازل چې کوم د خبرې تر لګی ډیر کم کوي په سوچ کې لاله لاړ شي کنه ازلا زه میډیا باندې خبرې لګی کم کوي خو اصل کې کوي ځات څه دی مطلب لګ کم غږی ها نو بیا چرته خبرې زیاتې کېته خبرې څه دی وای میډیا ما دې کمې کوم بلګر سره کمې کوم چرته زیاته کوي مطلب ځین خلک دسه خاص یاوي سره پیډې ها مطلب چې کوم تا سره کلوز ډیر زیات هي لکه فاملی باندې کې دې شي کنه ته غلط خو ما غواړم یار زه اوي سره به خې سایلنت یم فاملی سره او فاملی سره ته چا سره غږیږي دا ته یو نیم کسي مطلب دسه کنه ها مطلب تا بیا غا نایټ پیکیج ورته غړې نه هغه سم نه غږیږي ما هغه سم ورته غږیږي پیکیج ګرانه کتن کو بیا به کور کې شپې 4:30 ما سره داسې چلو شو نو تا ما خاطر یو فری پیکیج کړی ټول شو پیکیج والا زم نه عمل ته موږ ډېر تنګي نو بیا چا سره خبرې کې او دا سنگ خبرې کې ازه که جانا سره ډوره ټایم خوري تر سره کې زه چې دا اکثر شعر سره غږیږي ها مته خپل شعر شاعري دنیا کې ما مطلب انت غږیږي ما ټیک شو ګرانو کتن کو الله دې ازل تا خبره دې وکړا کې نه ډیر او خندوال مخیر ازل دا زکی ته شعر ډاله کې زګه کندا مړي شي ټایم شورت تا ها سای نو وخی دو به ته به تعلم ډالې کوم څه ته ګلا و نه بالکل زخه ګلا نه کوم کد ما ګلا خو تر نه جوړی شي کنه ول دې ډالې اول با زکی ته دغه بیتونه ډالې کوم چې پته ساتل له پټه زنده آباد اسلام آباد کې پښتنه زنده آباد کمال مخام مونی می مې کده زنده آباد د شپې په 2 بجو زه زنده آباد واه الکان لند کوي پروانه کوي خو جنا کې چې یوګ دې زنده آباد واه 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 الکان لند کوي پروانه کوي خو جنا کې چې یوګ دې زنده آباد بل پرمین نشي بدرنګ خدا داغه مخ باندې دانې زنده با داغه مخ باندې بل پرمین نشي بدرنګ خدا داغه مخ باندې دانې زنده آباد خلک جانان غواړي جانان پسمري اصله ما ته مې اده زنده آباد واه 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 وا. کمال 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 غدري بتنه تعالی دې جی بالکل د چته دمر خسته
ستا به خدای سمره خسته وی واه د غمبوري لاندې کندا دغه زه سمره خسته وی کمال نن په پام شو ستا په مخو تور پکې سمره خسته وی غټ استره کې غنم رنگ کمال سره سمره خسته وی Thank you so much, Zala. Thank you so much. Da peke me wagi khesta. Khair, thank you so much. Zal program tara tak para. Khoshalo se amda ga se khoshala ne bekharao kawa. Chichar tam ze da kho gawaz da khoja shairi khalk uzlun da se uzlun ke zay joda wa. Grano katun ko zaki chuka madare se pili shaul kra. Zaki time khatam shwa gola zara to uch zaki rishaul shwa kana. Ha, bilkul parishan ka ma ma bakhle kar da special sa gola pada sa ma sham bakhle ki tar shwe da. Aur waqe mu sa de za khisa shair dar go ay da uzl yo sham bakhle ki uzl bi uzl bi ay da hal khale wo. Well, thank you so much. هر کلمه ورته خدا حافظ ورته وای ټایم ختم نه ټایم ختم زګه پیا دې زبرس موږ شه ډارې وځه کنه او بل چا زما پرش اخر اخر خو زه خسته خبر خبر همیشه خبر کوم چا زما پرش دا سیګمنت چا نسکړي اور دا خمخه دا یوټیوب باندې کته شه ولوم هم په شون ډیفرنٹ پیا سوشل میډیا پیجز دي تاسو هم کته شه خجی بالکل موږ بتا دا پر ټیم ګورو تا هم ګور ګرانه کتن کو ټایم شارټ تا Thank you so much, Azal. Program tara tak para. Thank you so much, Zaki. Thank you so much, Garan Kutan ko taas wataj mera program de zat ko khau bal Garan Kutan ko. Thanks to Ashama Cooking Oil and Banaspati Chidwi. Hamesh sara mung sara marasta kabhi Garan Kutan ko program time khatam shwe. Inshallah bas abba batao sara bya mulaqat ki jinawe mil mano sara. Nevi recipe sara. Nevi khabar taro sara no sabab pari mata Azal ta Zaki ta mujha pura team ta rakho. Izazat. Allah Hafiz. Pakistan. Zindabad.